बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इस्लामाबाद और सरा जयम अलानूर वजीर कतुल को जद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एमएनए शेख यकूब साहब सरा मौजूद यम दे दुई सरा बमुन खबरे का वो चुकुम दे न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम दौरा वा चुकुम पाकिस्तान ता दुई रगली भी सीरीज वो आगा बाकायदा दे सिक्योरिटी दे वजना मनसूख शबे दे और देने रवा चुकुम पा अफगानिस्तान के मौजूदा सूरत हाल दे चुकुम तालिबानों पा अफगानिस्तान के दे अगस्त 15 मिनट ना कंट्रोल संभाल करे दे और दिन अलावा चुकुम पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट थे अक्सर मतलब दास खबरों ना दुई जारी का भी हुकूमत बमूंग देर जर तर जरा ख़त्म को दा हुकूमत नाकाम दे और दिन अलावा चुकुम आप मल के महंगाई दा और ख़ास कर दे तहरीक इंसाफ लापारा महंगाई और लोई चैलेंज हम दे और चुकुम रवान इंतखाबाती दे अगुई दे पारा दे दुई तैयारियाँ रवान दी और गाना और ख़ास कर चुकुम जई खान दे आगा लगा दे मौलाना फजल रहमान साहब चुकुम वक्त वो आगे नापस भी पीपल्स पार्टी वो आगे नापस भी अली अमीन गंडापुर सूबाई मिनिस्टर हम वो और चुकुम एम पी ए वो आगा हम तरश दे 2018 नापस दुई हम दे बियाई खान मुंतखब शवी दी बियाई खान चुकुमा इलाका दा आगा डे रजिया महरूम अहम पाते शवे वा वो उस पर बियाई खान के इस तरकियाती कारूना दुई रवान कड़ी दी बियाई खान चुकुम खलक दी आगा दे दुई नसुमरा मुतमइन दी पद ठोलो खबरों बाद दुई सरा मुंग खबर कहो अवल एम एन ए साहब दस्ता सो मनाना चमुंग मशरिक टीवी चैनल ता वक्त राखो नमस्कार हम जी तशक्कुर चकुम न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम वो पाकिस्तान ता दुई रखली वी बकायदा यो सीरीज वो वनडे वो 18 साल ना बाद दुई पाकिस्तान ता रखली वी अचानक सिक्योरिटी वजूहत बनाए जोड़ रखला वो सिक्योरिटी चकुम सीरीज वो आगा मनसूख सो स्ता सो पदे हकला नजर सदे ओ دا کیسه چې کومه دغه نه دوه چې کوم دا خپل ټریپ دلته کې پاکستان ته کینسل کړي یعنی یوزل راغلی دی دلته کې کوشش شوی دی پاتې شوی دی او میچ شروع کېدو نه یوزل یو ورځ اول نو دا خپل پروګرام بدل کړي دا واقعي یعنی موږ د پر هر چا د پر یو داسې اچانک خبره وا عجیب خبره وا چې داسې خو کله شوی نه دی او که چېرته سیکیورټي مشکلات وي خو دو بخامخا دو ټیمان دلته کې راغلي وو ابزرو کړي وي او کلیرنس به ورکړي وو درې څلورو میاشتو نه بقاعده د دوی چې کوم ټیم دی سیکیورټي انچارج مطلب نور چې کوم دوی سره ټیم وي هغه راغلي وي مختلف سیزونه دوی کتلي وي او هغه نه پس بیا لکه دوی چې کوم سیریز اچانک منسوخ کو دوه درې ګنټې نه پس مطلب لکه میچ ته ټایم پاتو نو پاکستان د بربد دا ټیک شه نه وو دا چې څه شوی دی دا غلط شوی دی خو دا جیو پالیټکس دی او په دې کې زه به وایم چې د خامخا د پالیټکس پکې هغه دی سیکیورټي والا چې کومه هغه واقع اول پاکستان کې ویسټ انډیز ټیم راغلی وو سریلنکا ټیم راغلی وو د نور بل هم ټیم راغلی وو او دلته کې ډېر ښکلې او په طریقې باندې دلته کې میچونه شوي دي او ولی چې پاکستان کې چې کوم خلک دي خاص طور باندې یوتھ او ایون د ایلډر ونس چې کوم دي ټول دا گیم خوښوي او کرکټ لوینګ پیپل دي دلته کې دا یو مطلب پاکستان لپاره یو دا خبره چې کوم ته ټیک نه ده مونږ په دې باندې دا اوس لګیای چې دا د دې اصل محرکات چې کوم دي هغه اخکار شي او دا خلکو مخه ته کې دوی چې دا کیسه لکه د ویسټ انډیز چې کوم مین کرکټر دی ګریس ګیل هغه پرون نه را سټویټ کړی دی چې زه پاکستان ته ځم د ما سره سوک تیار دي چې پاکستان تر سره لاړ شي او دوی خو مخکې هم د پی ایس ایل چې کوم تیر شو پاکه دوی پاکستان کې باقاعده کرکټ میچونه هم وکړل نو لکه اصل د ستاسو خبره ده چې کوم لکه په دې چا لاس دی او چې خامخا دا یو کیسه چې کوم شوی وو دا لاهور کې چې کوم شوی وو دا هغه له بعد ظاهر ده ډیر مده پورې یعنی کم از کم 15-16 سال په پاکستان کې کرکټ باندې کېدا چې کوم لاهور کې سریلنکا ټیم سره شوی وو خو دیٹ واز ون آف دا انسیڈنس مطلب دا هغې لباد دا سارا خراب شوی دی خو هغې لباد خو د پاکستان چې کوم سیکیورټي معاملہ دی هغه ډېر ښه شوی دی یعنی تاسو ګورئ چې هغه ټایم بعد چې کم ټایم دا حمله شوی وو دا فاٹا ورسره د ڈی اے خان او بنو ایون پشاور دا به ډېر دغه باندې اثر وه چې کوم افغانستان له سپیل اوور چې کوم هغه وه دهشتګردي وه او هغې له بعد خو الحمدلله مونږ چې کوم ایجنسیانې دي سیکورټي ایجنسیانې دي هغه ډېر ښکلې کنټرول کړي دي ترقیاتي کارونه هم روان دي هلته کې او هغه حساب یې بدل ده خو ایلیمنټس بیا هم موجود دي او د هغو سرکوبي کول ضروری دی چې دا څنګه پاکستان د پر ډېر لویه خبر ده هر څه په دې باندې خفه دی بالکل چې کوم د نیوزیلند سره دا کرکټ سیریز منسوخ شو هغه نه پس د ستاسو په حکومت باندې او خاص کر په وزیر اعظم عمران خان صاحب باندې مختلف خلکو نه لکه خاص کر اپوزیشن غوډو ډېر زیات تنقید وکړو
عمران خان کو چونکہ کرکٹر پاتے شوی دیا ورلڈ کپ گٹل دے پر 92 کے پاکستان دے پر اگے دے پر ظاہر ہے دمرا دمرا افسوس بل چاہتا نہیں بھی لگا ایک تھا دیا کرکٹ نہ پبا دغه فیلڈ کرا گلے دے اور پاکستان کے چکم مقام لری خدا گے افغانستان ظاہر ہے خو اهم خپه دی ټول خپه دی او په دې باندې چې کوم د بهر خلق دی اهم د حیران دي چې را ده څنګه وشو لکه اپوزیشن یا د کوم خلکو کوم رول ادا کوم داسې رول په کار دا عجیب کیسه ده چې موږ اپوزیشن هر ساته باندې واړی چې څه کیسه جوړ شي چې باغی باندې حکومت باندې څه تنقید یو موقع یعنی نه پرې دی او دا چې کوم شوی دا خو د عمران خان سره نه دی شوی دا د پی ټی حکومت سره نه دی شوی دا خو پاکستان سره شوی دی پاکستان خلکو سره شوی پاکستان عوام سره شوی دی او په دې باندې افسوس کولو کې سوا او په نیوزیلند باندې زور اچولو کې سوا انسټنٹ کې تاسو په پاکستان باندې او پاکستان تحریک انصاف باندې دا زور اچولو چې لګه دا ولې وشو وزیر اعظم تاسو هم ما په خیال سره وزیر اعظم صاحب سره په دوره باندې وایو وزیر اعظم صاحب ډایرک نیوزیلند چې کوم وزیر اعظم ده هغه ته ډایرک فون هم کړو چې مطلب لکه میچ کوم چونه دی هغه وشي سیریز وشي خو اپوزیشن یا چې کوم خلکو تنقید کوو ټول د پکار واچ یو پاکستانیانو په حواله سره دا بدنصیبه ده چې اپوزیشن برای اپوزیشن رواني داسې پکار ده چې قومي اهمیت اور قومي یو لیول کسی پاغه باندې خو موږ دا نه ده چې دا پی ٹی آئی دا دا نون لیگ دا دا پیپل پارٹی دا لا جمعیت دا موږ خو جو پاکستانیان یو په هلته چې کوم میسج ورکول دی دا پاکستان له طرفه پاکستان د بری پاکستان د برخه نه وشو اوس په کم هغه سره حیثیت سره دا وایي چې یار پی ٹی آئی له وجه دا شوی دی خو دا ځان سپکه کول دی ما په خیال کې او دا په کار نه شي کوم بیانونه دا اپوزیشن ورکړي دي غلط کوي نو په کار خلک هم ډیر زیات ورته په انتظار وي د کرکټ چې کوم سیریز و د نیوزیلند سره 18 سال نه بعد یو سیریز کې دوه به هر حال سکیورټي د وجه نه غا ملتوي شو د سره بر ازو اوس موجوده چې کوم د افغانستان صورتحال د طالبانو کنټرول حاصل کړي دي د دوی حکومت هم دي سر نظر لري د افغانستان په موجوده صورتحال باندې افغانستان باندې خو زموږ دا چې ما خاص طور باندې زه په هغه کمیټې کې هم چې کوم پرایم منسټر صاحب جوړ کړی وو د سپیکر صاحب هغه لیډ کوي په هغه کې پرویز خټک صاحب دی ارباب شہزاد صاحب دی ایکس امبیسیڈر صادق صاحب دی اسپیشل انوائی دی پرایم منسٹر له طرفه هم په دې باندې ډیر کار کړی دی او دا سونه چې ما ته پته د ظاهر د چاته دومره پته نه چلګه حکومت په لیول باندې د یو خوانه زما چونکه بزنس هم دا هلته کې ډیر تعلقات لرم تیر شل کاله راسه زما هلته کې موجودګي موجود ده جی او هغه له بعد بیا مخکې چې کوم وسطي ایشیای ملکونه دي تاجکستان دی ازبکستان دی ترکمنستان دی هلته افغانستان په صورتحال چې کومه ده ظاهر ده اوس یو په کراس روډ باندې په یو سټیج نه راغې چې هغه باندې اوس هر څوک ورته ګوري لګیا دي چې دا ډایرکشن چې کومه اختیار کوي عبد ټولو لپاره امپارټنټ یعنی بین الاقوامي چې کوم هغه دي ملکونه دي په هغه لپاره او خاص طور باندې پاکستان د پر چونکه ډایرکټ یو خمو چې کم سرحد دا 2600 کیلومتر یعنی سرحد لرو افغانستان سره بیا روابط دي ور سره دومره نږدې روابط دي لکه افغانان دلته کې تقریبا د 3 میلیون افغانان دلته کې پاتې کیږي په د ټول موده چې کوم تیر شوه د چلوه کال په دا جنگ کې تیر شو او د هغه اثرات ډیر بد اثرات په پاکستان باندې راغلي دي او پاکستان کله هم نه غواړي چې دا دغه شان چې کوم چلې دی اب دغه سي تلای او هغه باندې پاکستان ته نور تکلیف کې دی او خالي پاکستان نه ده بلکې د نور وسره چې کوم ملکونه دي د ترکمنستان لکه ازبکستان د تاجکستان د ایران دی ټول دا غواړي چې په افغانستان کې امن رسی او حکومت د مضبوط حکومت رسی او پاکستان چې کوم خواهش ده ادا ده چې په هغه حکومت کې یو انکلوسیو ګورنمنټي چې په هغه کې د شمالي والا هم پکې شامل وي او د ټول چې کوم ازبک دي چې کوم قومیتونه هلته کې موجود دي هغه پکې شامل وي او داسې حکومت وي چې دا ټول پکې یو خپل یو شیر پکې وي نمائندگی پکې وشي او چې کوم فیصلې هم کیږي دا هر یو کسپاغي باندې ان بورډي دا نوی چې لکه ووس حکومت چې کوم د اخی کوم دا ظاهر دا یو هم دا انډیکیشن ورکړی دی چې یو انکلوسیو یعنی یو د ټولو سره یو حکومت به جوړیږي دا ټول کومونو سره دا او موږ په دې ته انتظار کیو چې
سمرا زری د پاکستان دا خواهش دی د انکلوسیو گورنمنٹ جوړ سی او اغه ل بعد پاغه باندې چې کم سیکنڈ فیز کې بدای چې دا اغه تسلیم کول او اغه کیسې دی ظاهر د بن لوکامی چې کم سطح باندې د طالبانو ته وسه پورې اغه چې کم یورپ د خاص طور په امریکا خاص طور میں چکم دا آسٹریلیا دا داس ملک نمبر تھا چا آگوئی دشی تو گوری لگائی دو سنگ دا کئی بہیو کئی دا گورنمنٹ بس چلائی بدی تھا آگا انتظار کے دی اور چکل انکلوسیو گورنمنٹ جوڑ سی ماں بخر کے دا ٹول شیان با بدی سرا چکم اس دباؤ دے پاکستان باندھے ہم دے دا طالبان باندھے ہم دے آ با ان شاء اللہ کم شی او ظاهره ده پادې کې دا ټول ملکونو ته یعنی یو فائدہ ده د اگست 15 منټه نه پس چې کوم د پاکستان کردار دی په افغانستان کې پاغه حق لاس تاسو نظر څه دی څه نظر لري پاکستان کردار دو نه دي څونه اولو پاکستان همیشه دا غوښته چې افغانستان کې امن راشي امن د پاره لکه پرائم منسٹر سم دا ویل دي چې موږ امن د پاره موجود یو ماچا موږ چا د پاره د جنگ کې د دوستان نه موږ امن د پاره هر چا دوست یو موږ غواړو چې په افغانستان کې امن رسی ولې چې افغانستان کې امن پاکستان کې امن سره تړلې دي او د افغانستان کې خوشحالي د ټول د چې ورسره عبادتونه دي ملکونه دي د ټول د پوره علاقې یعنی سنټرل ایشین ریپبلک سره د هر جته د خوشحالي د هغه اثرات ورسی امکان دے او خلق ہم وائی چے افغانستان با خزیات تا چکم مہاجرین دی پاکستان تا برازی او اگے دے پرا وزیر اعظم صاحب ہم سا خبر اکڑے وا چے دوی دے پرا با کیمپ ہم جڑی گی چے 7 لاکھ مہاجرین با التا باقاعدہ رہائش کوی مخ کے ہم پاکستان افغانستان افغان چکم مہاجرین می پاکستان کے 40 لاکھ 35 لاکھ افغان مہاجرین پاکستان کے موجود دی نو داسے سا حکومت دا دوی دا پارا کار شروع کرده ده یا کیمپ جوڑاولو کوشش روان ده یا شروع ده ستاسو داسے سیز بنده سا نظر شتا الان نور سب زبان وایم چی کم کار زمو حکومت دا پی ٹی حکومت عمران خان حکومت کرده ده کنه تر وو سبر دا چلوی کار پر نو شوی یعنی زبان لگو دا تاسو دا بیان کم چی افغان مهاجرین دا پارا دلتا کی اس دا یعنی حیثیت با نبتن نمیلاوی دا او د مونږ حکومت ورته د پاسپورت ایشو کول ورته د شناختی کارت ایشو کول د هغه ته یو حیثیت ورکول او بیا هغه ته بینک اکاونټونو یو اختیار ورکول چې بینک اکاونټونو ورته خلاصيږي یعنی دومره زیات کارونه مکړي دا چې کمیټي متا استول ځل کې ادا دغه بیان وکړه دوه د پاره د افغانستان د پاره یو کس ته ویزا چې ملاویږي یو کال د پاره ملټی ون ویزا موږ ورکو بزنس مینانو د پاره درې کال ویزا ورکو او چې کم لکه زخمی شوی په حادثاتو کې لا چې بیماری کلک بیماری دا هغه ته په هغه بارډر باندې ویزا ورکو دومره زیات موږ مراد ورکړي دي افغانانو ته ځکه چې موږ ورونه دي امو دوت دلته کې یعنی پناه ورکړې وو علاوه سفر موږ ملګری دلته کې موجود دي موږ غواړو چې دوه وطن کې دومره خوشاله شي ته خپل باندې خوشاله باندې الته ورسي او وو چې کوم حالات دي په دې کې موږ ان شاء الله دا توکل لرو چې الته به د حالات چې کوم دا وو سمېدو ته روان دي ان شاء الله دا هغه چې کوم اثر له حالات خرابې دوه سره وی چې خلک دا خپل کورونه پرې دی یا بل وطن ته ورځي هغه سب ان شاء الله نوي دا سه خبرونه هم ریپورت کیږي خاص کر په سوشل میډیا باندې چې الته خلکو د خپل کورو کوم سامان دی هغه بهر ته راوستل دي خرڅوي او دوی ته سم لاوي جنا د خوراک سکاک ته بارا کو لګا ډېر زیات غریبانو خلک هم دي نو څه نظر لري چې دنیا ته څه پیغام مطلب لګا څه کردار د کول موجوده حالات کې کار دی افغانستان کې تاسو به حیران شي چې امریکا 20 کال دلته کې وو امریکا څه کړی دی دلته کې او بیا هغه لبل چې تلای افغانان لو نور تباہ کړي دو چې کم هلته کې فارن ایکسچینج ریزروز هغه فریز کړي $9 بلین دا ډېر شي هغه ورته فریز کړي اوس یعنی یو عجیبه لیول ده چې اسی کینی دا میټینګانو کې چې افغانانو سره مدد وکړي دا اوس چې کوم سیکورټی کونسل دا لا هغه چې کوم اوس $1 بلین ورته ریز کړی دي دا افغانانو لپاره امیجیټ ریلیف کو دا خو چې کومه پیسہ دوه هلته کې سټرکچر دا ډی فریز کون ډیر ضروری دي چې دوه هغه پیسہ میسر سي چې خپل په هغه باندې څه کارونه وکړي د حکومت د نظام ورته سنبال کی او بیا دا چې یعنی تاسو به ګورئ چې امریکای در شل کاله کې دوه یو داسې ایسټ نه دی ورکړي چې کومه باندې دوه بیس کې دا هڅه به یعنی هوا کې وو
هڅه چې دا دومره زیات 1.7 ټریلیون ډالرز لګولې دي خو تاسو باندې ګورې چې تاسو سکولونه جوړ تاسو باندې ګورې یونیورسيټیانه جوړ تاسو باندې ګورې چې تاسو ته ملاوس چې ته هسپتال جوړ کولای غوند هر څه کړي ته په فوج د بارا کړي دي خپل هغه ځان د بارا کړي دي او خپل چې کم کرونیز وو دا هغه سپورټ د بارا کړي دي خو مونږ دا وای چې نه چې هر څه کې نه افغانانو د بارا کړي چې افغانانو په خوشحالي په سہولت او په ورته ژوند جو داسې جوړ شي چې هغه ته د بهر تک ضرورت نه وي او مونږ تاسو یقین کوي چې بوس په شپه ورځ دې باندې لګیو چې دوه سہولت جوړو مونږ یقین کوي چې حکومت په لیول باندې خان صاحب په لیول باندې هر یو لیول باندې دا خواهش ده چې افغانانو ته په دې تکلیف په ټایم باندې مونږ دومره سہولت ورکو مونږ یقین کوي چې دا نه غواړو چې مونږ ته دې کې فائدہ استه کنه ستدا نه دا سیکنډری ده مونږ ته په فائدې ملاویږي لس کال بعد ملاویږي شل کال بعد ملاویږي چې دا کنیکټیویټی جوړ دی کې پاکستان ته خامخا فائدې وي خو مونږ هیټم دا غواړو چې نه دو په خپل آپشو باندې ودرېږي او چې دو خپل ژوند روان شي روزګار ورته پیدا شي او دا تکلیفات چې کم موجود دي هغه در کم شي شل کال مخکې د طالبانو حکومت اوس بیا د طالبانو په شاکه نه پس حکومت راغی په افغانستان کې داسې ویل کېږي چې جنکو سکولونه چې کوم دي جنکۍ به سکولونو ته مطلب لکه اجازت چې کومه خبره ده یا د سپورټس په حواله سره خبره ده دې ته به نه ځي تاسو ته طالبان مطلب تبدیل ښکاري ډېر بدل دي هغه طالبان دي چې کم په 99 کې 2002 پورې بابو طالبانو ډېره یعنی زه به وایم چې په هغې نه اوس هغه بټۍ نه تیر شوي دي چې کمې کې دو ته پته لګېدلی دی چې کوم مشکلات حکومت چلول هم داسې آسان کا نه دی خو دو په دغه شل کاله کې دا هر څه دو مخې ته راغلی دی او چې کومه پالیسیانې وو زه دو خوا نه راځي په هغې په حساب باندې مونږ اندازه لګوو چې دو به دا ښځو ته خپل چې کوم هغه وي حقوق وي هغه به ورته میلاویږي دا ښځو ته یعنی جاب کولو بچو ته جنکیو ته د تعلیم اخیستلو دا پوره حقوق به ورکوي دو په خپل چې کوم هغه کیږي سټیټمنټ سره ځي دو ولا په هغې کې دو خامخا وایي او مونږ دا غواړو صحیح او د دې توقع هم لرو چې دا ځل با هغه شی نه چې کومه سپرس کومول ولا کی صاحب دا خزیا د بچیا جنکی ان شاء الله دا ځل به دا بدل وی او یو ترقی دور به شروع کیږي ته یو ملک بنیادی انحصار په معیشت باندې وی او چې معیشت ټیک وی هغه ملک هم صحیح روان وی په افغانستان کې موجوده چې کوم صورتحال دی فکر ډیر کم ټیم کیږي چې دوی کنټرول سبال کړي دي طالبانو نو تاسو څه نظر لري چې طالبان به معیشت کامیابولو کې کامیاب شي تاسو ګورئ چې په دې علاقې باندې کا امریکایي فوکس ولا د نور طاقتونو چې کم فوکس لري خو د هغه سوجه ده هغه وجه ده چې په افغانستان کې ډیر زیات مادنیات موجود دي دا هغه ما یوزل خو یو آرټیکل کتلې و هغه کې ډیر یو ایگزیجریټډ فیګر لیکلې خو کې دی هغه ټیکه 5,300 ټریلیون ډالرز مادنیات په افغانستان کې خاص تر دا چې کوم پټې ده د پښتنو په دې کې موجود دي افغانستان کې یو شي کم نشته خود دا د چې مینج کولو امن راوستلو حوالو نه ول خو بیا هغه د مینج کولو د هغه ضرورت د اعلی کې سمادي نه تلته کې موجود دی باغې باندې دو ډیر خلې جون جوړې دی سي ډیر خلې حکومت چلی دی سي خو چې دو ته یو موقع ملاو شي ا د چې کوم اوس حکومت راغلي د موږ دا ان شاء الله خواهش لرو او دا توکل لرو چې دا به ان شاء الله بدا امن دومره جوړ کی چې دوتا د دې اغه فواید په دغه صورت کې زر ملاویدل شروع سي چې دوه خپل مادنیات اغه ټایپ کی اغه د ایکسپورت کی په اغه باندې د زر مبادله جوړ کی د خپل خلکو ته روزګار جوړ کی چې کم سہولیت په یو وطن کې حکومت کې پکاري د اغه ته د زر نظر ورشي او مونږ ایز همسایه ملک په حساب باندې پاکستان شپاورز باندې من لګا دی چې دوه هر یو ممکن دوتا مونږ مدد وکړو چې ورته کومه کو چې دا مخ خپل چې کومه غدا لار چې د پیدا کی د دوی د کنټرول کولو په وخت باندې چې کوم بارت یو رول ادا کو پاره حق لا نظر سلاري او بارت ته د رول په کارو بارت غلا کردار ما وهال پورا دنیا ته پته ده و چې کوم چې تاسو اورید افغانان انډیا نه دو انویسٹمنٹ ہم تکڑے دے دیکھ شک نشتے دو پیسے الگ الگ والے دی سلمہ ڈیمیج جوڑ کڑے دے بیا با دا چا با ہر باندے خاص طور باندے دو چھ پاکستان بل کولو بل اولو کوشش چھ کما کڑے 3 بلین ڈالرز الگ والے دی اگے لب دیر لو انویسٹمنٹ پر کمیونیکیشن کے دنورو اکمو کے ہم کھڑے دے خو کیسا دا چھ انڈیا چھ کلا پورے نیت ٹک نہ وکھنا دا اگے نتیجہ ورتا ملاو شو
دو کده افغانستان خلکو د پاره سکول وو هغه نه دی کړی چې ورته سکولونه ورته یونیورسيټیانه ورته هسپتالونه او دا چې کوم د هغه خلکو ته پکارو روزګار د پاره هغه یو شی نه دی کړی او هغه شی مخې ته راغله او دی آر هیوینګ دیر ټایم ناو د طالبانو چې کوم ترجمان دی هغه دا ویل چې افغانستان کې چې کوم معاملات دي پاک هیچا ته مداخلت اجازت نه ورکوم خو وزیر اعظم عمران خان صاحب یو بیان جاری کړ ویل دي په یو بیان کې ویل دي په پریس کانفرنس کې په اذربایجان چې کوم تاسو تللی وای هغه ځکه دا خبره کړې تاجکستان سوري چې افغانستان کې به مخلوط چې کوم حکومت دی هغه به یقیني جوړولی شي د وزیر اعظم عمران خان صاحب داسې بیان نه پس چې کوم تعلقات د طالبانو سره پاکه بس داسې درار راشي یا مطلب وزیر اعظم بیان ته تاسو په کوم نظر ګوري یا د طریقې طالبان چې کوم ترجمان دی هغه چې کوم دا بیان جاری کړی دی چې موږ لکه مداخلت نشو برداشت کولای موږ خپل هر څه خپله مطلب سیټینګ کولای شو نو څه نظر لرئ پاکستان کله مداخلت نه دی کړی نه به مداخلت کوي موږ په د نمو فائدې کې دی او نه د دین څخه پاکستان ته به لانګ ټرم رسی پاکستان او د پوره دنیا دا یو خواهش ده چې کم ملکونه په هغه کې دي ورسره همسایه کې دي مثلا د تاجکستان ازبکستان ترکمنستان هر یو ملک دا غواړي چې په افغانستان کې امن د هغې لانګ ټرم حل هم دغه دی چې یو مخلوط حکومت جوړ شي پاکستان دا خپل مرضی د خپل خواهش په هغه باندې یعنی لاګو کول نه غواړي خو پاکستان یو خواهش لري او دا یو ملګری ته یو ورور ته تاسو وایئ چې یاره دا لاره چې کوم دا د پېښور ته تلل دا د کراچۍ ته تلل که پېښور ته ځي خو په دې لاره باندې ځي دا نه چې کراچۍ ته روان شي او ته به وایي چې زه پېښور ته ورسېږم خو موږ دا غواړو چې دوسره چې کوم تعلقات دي د هغې فائدہ دا وشي چې انکلوسیو ګورنمنټ جوړ شي دو په خپله باندې یو قرار حکومت کوي دو ته به دا چې یو شورش او یو سازش او یو بغاوت دا هغه چې کوم بنیاد یې کنه هغه دی بیخ دی هغه دی ختم شي پاکستان دا خواهش لري ورسره چې کوم هېوادونه دا هم دا خواهش لري یا افغانستان کې امن د هر چا په خوشحالۍ باغې کې تړل شوی دی په کار هم دا ډېر زیات د خلک متاثره شول تکلیفونه یې ولیدل اوس طالبانو ته په کار ده چې هغه طالبان نه وي چې کوم شل کاله مخکې وي اوس بقاعده دوی ته د جنکو د تعلیم هسپتالونو د پاره کار کول او په خلکو ته سهولیات ورکول لکه دا دوی ته هم په کار دي تاسو څه نظر لرئ چې اوس دا کوم بارډر دی په دې باندې لکه یو خو تحریک طالبان پاکستان هم وایي چې موږ به مطلب لکه پاکستان کې خپل غاز جاری ساتو نو پاکستان د هغوی د مخه نیولو دپاره څه کوششونه کړي دي ګوره پاکستان خو دهشتګردي دپاره خو دا ده چې موږ چې کوم سیکورټي ادارې دي د هغو چې کانټریبیوشن دی هغو چې کم کار دی اچانک پټ نه دی پاکستان کې هر یو طبقې ته دا پکار دی چې اوس دی سٹیٹ حمایت وکړي د پاکستان حمایت وکړي اوس که څوک هم پاکستان خلاف ورزي خو زما هم دشمن دی تاسو دشمن دی او هر چا دشمن دی ولې چې هغه خپل یو لوبه کې خپل لوبه جوړه کې نو دا هغه خو چیرته څوک اجازه نشي ورکوي او موږ دا غواړو چې انشاءالله دا امن د دې اثرات چې کوم افغانستان کې امن راځي د اثرات پاکستان باندې خامخا راځي او دا شورش که چیرته جوړولو څوک کوشش کوي خو دا هغې کې کامیاب دی نه شي ولې چې په افغانستان کې اوس بدل حالات دي دا هغه بیسس چې کوم په انډیا سپانسر کولی په افغانستان کې هر چیرته لکه موږ په بارډر باندې لکه اولس دو کونسلیټس هغه کړې خلاص کړې دا سده پاره خو دا هغه دهشتګردي د پاره اوس انډیا سره هم هلته نشته انشاءالله او د هغې له بعد دلته پاکستان کې به امني او دا علاقې چې کمی دا خو ترقی نه ډېر محرومه پاته شوې ده هر چا ته دا هر چا باندې دا فرض ده چې اوس ترقی دپاره کار وکړي خوشحالۍ دپاره کار وکړي د هغې امن یو حصه جوړ شي ایم این اے شیخ یعقوب صاحب الیکٹرانک ووٹنگ مشین ته راځو غټه ایشو ته جوړه شوله وفاقی وزیر اعظم خان سواتی او د سارا چې کوم فواد چودھری صاحب نه هغه هم سبا بیانونه د الیکشن کمیشن په حواله جاری کړی وی خاص کر الیکٹرانک ووٹنگ مشین د ستاسو حکومت ته ستاسو ډیر کوشش ته چې روان انتخاب الیکٹرانک ووٹنگ مشین باندې وی
په الکترونیک ووټینګ مشين باندې نظر سلاري دنیا چیرته روانه ده. موږ اپوزیشن اصل کې دا ده کنه چې وو سپور چې کوم هر کله هر هر الیکشن لا بعد د دې دھاندلی و تاسو اوردلی چې کوم دې عمر کې و تاسو د درې الیکشن کې تاسو بکه تراغلی کدري نه دغه دوه الیکشن ته خامخا تاسو لدلی چې په هر وی الیکشن لا بعد دا کیسه یې شروع شي چې غټل دې نه دا یو غټل نه نشي منل چې بې دا خو دھاندلی باندې راغلی دی. اوس عمران خان دا حکومت جوړ کړل په خپل نمبر آف دا سیٹس په حساب باندې میجارٹی په حساب باندې حکومت جوړ کړ باقی باندې اعتراض وو. موږ دا غواړو چې دا شی همیشه دپاره اوس دفن شي. غواړو چې په الیکٹرانک چې ووټنګ دا په د ترقی یافته ملکونو کې هم رایج دی او هغې کې هر چې دغسې د هغې یو دا ده چې هغې غلطي نشي کېدی. هغې باندې هر چا باندې اعتماد دي چې د په کمپیوټر باندې چې سهار سات دی هغه یو ټیک ډیټا تاسو ته ښکارئ چې څوک راغلی دی نور صاحب راغلی دی نن ووټ ورکړ چا ته خو نه لګي پته خو دا دی چې تاسو رالی ووټ د کاسټ کې دا پته لګي رزلټ راځي په هغې لباس چا اکثریت وي هغه حکومت جوړی و مشین کو دا د نیډ آف دی آر د زبان چې دا به اول کې دا چې موږ اوس دا یو کوشش کوو لګیا یو نه پوهېږي تو ته کومه مشکل ده که داندلی باندې چې کومه دومره مخالفت ولېږي په داندلی باندې حکومتونه جوړ کړي په تیر وختونو کې هم او دا ظلم دغه وړي چې دا داندلی وکړي او داندلی په حساب باندې حکومت جوړ شي دا کیسه باندې نور تاسو باندې الزام لګوي چې 18 کې مطلب دوی لکه ټول په داندلی باندې راغلي دي داندلی کړي دا موږ دا چیلنج ورته ورکړي دي لکه موږ په نواز شریف په ټایم باندې سلو رال کې خلاصولو کوشش کړي وو خان صاحب ټیک ده کنه ها او موږ دا اوس نه پور انتظار کې تاسو وایي چې کوم حال کې داندلی شوی دا موږ تیار وغه ته دا خلاصولو ته تیار وغه موږ کړه تی درې کار تیر شول دو دی یو قدم مکه شوی نه دي چې ها یار دا حال کې خراب ده دی حال کې زیاتوب شوی دی دلته وکي باندې چیلنج باندې دا کوي چې دا غلط دی. مولانا صاحب چې کوم د ورونه دی هغه به د دی خان نه د دوی راج جی خلکو به بالکل بغیر به دوی نه چاته ووټ نه هم ورکو خو اوس چې کله نه پی ټی آی راغلی ده دوه تاسو ایم این ای جی علی امین ګنډاپور صاحب دی او تاسو ایم این ای او یو ما په خیال سره ایم بی اے هم دی او پیپلس پارټۍ نه ایم بی اے یو هم دی خو چې کوم تبدیلی ده اصل کې د تحریک انصاف چې کوم اته کله لکه صوبایي صوبې کې اته کله حکومت کیږي فاکه اوس درې کاله ستاسو پوره شو نو سره څه تبدیلي مطلب لکه په نظر راغلی هم ده څه چینجز شوي هم دي په ډیای خان کې هغه زوړ ډیای خان نه دی چې کوم پخوا وخت کې د مولانا صاحب په وخت کې به و نو دې نه علاوه چې کوم لاړو د الیکشن کمیشن چې کوم الیکټرانک ووټنګ مشین و هغې نه هغې ته واپس راځو چې کوم د وفاقي وزیرانو بیانونه دي فواد چودري صاحب دی ورخاص کر اعظم خان سواتی وفاقي وزیر ریلوې چې کوم بیانونه د الیکشن کمیشن په حواله سره ورکړي وي چې الیکشن کمیشن د خلکو نه پیسې اخلي الیکشن کمیشن ته د اور ورکړی شي داسې بیانونه الیکشن کمیشن یو آئینی اداره ده داسې بیانونه دوی ته پکار وي ګورې موږ وفاقي وزیران دي ما مشران دي په دې باندې خو نه وایم چې دو اوس په خپل هغه باندې ویلي دي موږ خو دا وایي چې په الیکشن کمیشن کې الیکشن کمیشن خود دو یو داسې اداره ده چې اب ټوټلی امپارشل بالکل صاف ٹرانسپیرنٹ د یو جکاو نه د پی ٹی آئی ته نه د مسلم لیگ نون ته الا د پیپل پارٹی ته اب خالی الیکشن کنڈکٹ کولو د اداره ده او چا ووټونه زیات دی پکې هغه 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 با کاؤنٹ کیږي چې چا اکثر د هغه حکومت ورکول کیږي زه خو غواړم چې دا چې کم الیکٹرانک مشین د سره د الیکشن کمیشن مسائل حل کیږي دو ته نه پوهېږم چې چې کوم 37 پوینټس دوه ورځې کړي وي په هغه کې 27 خو دا وي چې کوم د هغې تعلق هم ورسره نشته د هغه انتخابات سره او چې کوم ټیکنیکل که دو وایي چې شارټ فالز دی پکې هغه ته راته پوینټ آؤٹ کی مخ دا نه وایي چې دا یو مشین میں جوړ کړم دا دا د خوش دا نه دا دا د لګو نه ته ماته وایي دا ټیک نه ده یاره دی لایټ ټیک نه ده دې ته کنیکشن ټیک نه ده دا دا د دې کې سبا دا مشکل ده خو راته وایي پرپری چیک کاج دا لوی پارټیا نه دی دا څنګه دی پیپل پیپل پارټی دا یعنی الله نون لیکو دو ما مغاټا پارټی دا پیپل پارټی درې مغاټا پارټی تاسو راسي تاسو را ماهرین موجود دي ټیکنیکل دا نه وایي چې یاره دا پی ټی آی د لپاره موږ دا مشین جوړو دا تاسو لپاره هم ده سبا تاسو با حکومتي کی دیسی خو اغیل بعد تاسو به دا مشکلی دا کی سخ به د پاکستان کې دا
وہ سٹک کے دل ڈھیر ضرور دے اور عمران خان ہار یو آگا کار کئی لگے دی چی آگے باندھے یعنی دعوا چی چابا انیشیٹو نسل ہے اخستل ہے چابا جرت نسل ہے قبل ہے عمران خان آگا ہر یو کار کئی لگیا دے اور ان شاء اللہ دا مسئلہ منگا ہمیشہ دے پر دفن قبل غور چی دا سبا تا دا اعتراض نہیں چی بھائی دان لیو شو الیکشن کمیشن بھلے مطلب لگا دا الیکٹرانک ووٹنگ مشین پہ حق لا چکم دا دوینا بیانو نہ رضی ترجمان بیان باقاعدہ جاری کی کلا کلا خبر ہے وہ چی دوی ہم نہ مانیل کا دوی دا اپوزیشن پرشانت رول ادا کا وی الیکشن کمیشن وجہ سدا مون ریزرویشن دی پا الیکشن کمیشن باندھ چ دا کیسا مون زان دے بنانے کڑے مون پاکستان دے بار کڑے کنا چ کم شے پاکستان دے پر دیکھو اول وګور چیک پکار دے ہاں چیک پکار دے تے تحقیق کا یو میاس واخلا دوکھو جھٹ پٹ بیا مونگا نن ڈیمانسٹریٹ کرو تو سبا تو دو بیان ورگی داخل شاہ کوٹی نہ دے بھائی تا اول داش ہے یو سا امریکہ تھا یو سا برطانیہ تھا یو سا آسٹریلیا تھا جرمنی تھا یو سا تا چیک کا دا غلط دے خو بیا خو غلط دے آگے بس کمی بھی کہنا سا خامی آ رہا تھا پوائنٹ آؤٹ کا چمگا اہم تھا ختم کو چھ سبا تا داش ہے دا بکی گی چکل پر دا نہ دے شوے کہنا ترقی پورو دا کی سب روان ہے بیا سبا تا پی ٹی آئی گٹی دو بوائی نہ بیا دان لیو شولا مونگ نہ گوڑی دا کی سبا تا بیا ہوشی دوہم وہ سب ہم دغوائی کنا سبا تا دا کسا نہیں مگر سبا دے پارا دا سوچ کرو او دے سرا چھے کم دے الیکشن کمیشن نا دے الیکٹرانک ووٹنگ مشین پہ حق لاستا سو سمو دالبا دا مگر خدا مطلب ہے جزا دے سنگ ماتا ستو عرض کہے چھے دے ٹیکنیکل ریزن دا تا ہو خی مگر وائی چھے دے بندے چھے کم ہم اعتراضات دی آج ختم شی ٹائم لاستا دے منس کی بیا قبل دیاتی الیکشن کی گئی تا آگے کی بدا دی ٹرائل ہو شی خو مشکل نہ دے گا نا مونگ خو زڑ سپا دے نیت میں سپا دے مونگ خو سپا کے اصل قصہ بلا دا آب استاس تو پتہ بھی دا آگیا دا اصل قصہ دا چی دا باہر خلق ہوتا دا دا پارٹیاں چی کم نون لیگ دے پیپلا پارٹی دے جمعیت دے لا چی کم پارٹیاں نے دا آگو تا حق ور قبل ہوتا تیار رہا دا اورسیز پاکستانیاں دا اورسیز پاکستانیاں دا وجہ سے دا دوی تا مشکل با دے کسا دے خوی دوی خلق باپ دے کے ووٹا چاہیے خام خوابا چی خو دو لکا ذہن کے دا دے چی دا باہر خلق چی کم دا آدھا عمران خان دیر مینا کے عمران خان سر نجدی دی ور سر دا تکلیف عمران خان چکم کارون دا باہر چکم پاکستانیان دی اگود پر کڑی دی دو پاکستان 74 ایئرز ایج کی ندی کڑی کلا نہ دی عرب جو کم جیل کے پاکستانیان وی دا وی دا پر اج وزیر اعظم عمران خان صاحب کم کردار ادا کو مخ کنه دی ادا شوی کل دا دا پالیسیان جگہ میں دیکھنا دا در کال رستا تو وہ چی انیشیٹو چکا عمران خان اخیست دی چا با دا جرات نہ وا چا با اخیست لے لگا دا کارپوریشن زتا سو گوری پی آئی دے پاکستان سٹیل دے پاکستان ریلوے دے نو ڈیر زیات گورنمنٹ ادارے دا اگا چال لاس مسئلہ اچ ولے او مون دا کے ٹیکا ولا کوشش کرے دے وہ دو تا دا پتہ دا چی یرا با دی کی خود نہ دو نمبر کی گی نہ اگے مون کو دا ٹیکا ولا کوشش کرو کنا یعنی دا پی آئی دا ہر کال با دا مونگ اخپل بجٹ نہ دا عوام اور ٹیکسیوں نہ چار ارب روپے ورکا بھائی دو تنخواہ گانے کی ولی بھائی دا کمرشل ادارہ دا کمرشل ادارے نہ چلے گا آدھے نہ کامیابی گی دو پکے برتیاں نکڑی دی نون لیگ چرا لا گیا زر کسان برتیاں نکڑے بی جے پیپل پارٹی رہا یہ دو ذرا کڑے آ ٹول زب وائم چ زیادہ تر داسی نالکان یعنی اگر اردو کے بھائی ہڈ آرام نہ کار کہیں نہ اگلا ورزی نوکری لا ورزی تنخواہ ورتہ ملاوے گی بلے بنے پکا دا حال ہر سوک دبیا دغه سے واڑی بالکل داسه دا ام ان ایس اف دمو استاسو علاقے کی ہم داسه خلق ډیر زیاتی چې کورونو باندې تنخواہ غانې اخلي استاسو حلقے کی ہم داسه ریپورٹو نه کلا کلا مخ دراشي ما ته چکلا داسه پوینټ اٹ شوی د ما یو کیس داسه نه دی پرشتي ما پر خیمه باګه باندې اکشن اخیسته دي ما ته مشکلات دی په دغه هسپتالونو ټیکول باندې زه پاګه باندې کنسرن یم پا یونیورسٹی باندھے ذاپا کے مطلب کنسرن ہے یونیورسٹی چکے مطلب گومر یونیورسٹی دا دا ساؤتھ کے واحد یونیورسٹی دا دا دی رینکنگ با یو ٹائم باندھے پنجلسم باندھے با اس دا غرض دل دما پخال کے 51 تھا یعنی یو پنزوس نمبر تھا غرض دل دا 36 نمبر فرق کرے 36 نے زیاد کی گی دا گورچ دا گورچ دا یونیورسٹی اغا لیول اغا معیار ترسی چې د بهر خلک به یونیورسټي کې راتل دلته به سبق ویل ما سره به د ایم بی اے کې به د بهر خلک ما سره به سبق ویل د فارمیسي کې د نو ډپارټمنټس کې زما په ایم بی اے تاسو به کتلی کې دا وو هغه خلک به تاسو نه ګوري وجه دې معیار دومره ډاون کړی دی په سیاست دا پکې او سیاست دې په دغو ادارو کې دی نه ای ایجوکیشن پرائم تھنګ دی ایجوکیشن دی بھی ما درې کاله به دې باندې تیر کړې یعنی یو داسې بابا چې مافیاز وو
الحمدللہ دا پریزیڈنٹ صاحب تمالی کلو گورنر صاحب تمالی کلو دا سی ایم صاحب سره ما د دریزل پدی باندې مذاکرات شوی دی په دغه یونیورسيټي باندې اهم کنسرن لري چې دا یونیورسيټي ټیک شي پکار ده او و سم غواړو هسپتالونو حالت ډیر خراب دی سی ایم صاحب تما دا گزارش کړی دی چې دا هسپتالونو دی خان چې کوم دی باغی کې دا سیاست ختم شي دا اخر دا ټوټل یعنی صحت ریلیٹڈ فیسلٹیز پرووائڈ کولو یو ہسپتالونه پیدا شي جوړ شي او دا انته کې داسي انتظامات جوړ شي چې دا کچه ته خدا نه خاص ایکسیڈنٹ کیږي لا چاته د کډنی پرابلم دي چاته هارت اٹیک وشي آی زر نظر بیا غو اسلام آباد ته رسیدله په خبر ته ورسیدله ملتان ته ورسید خو البته چې ان ډور سٹیپ دا موجود دی خو د راتلو د عدالت پرشر جوړول د هغه ضرورت هم نه ډور سٹیپ باندې مسله حل کیږي ولا بس وکړي بهر ته یو خو ڈی ایچ کیو ہسپیٹل دی حالت ڈیر خراب پلا باس مڑم شو حالت بیمار کڑے چین ڈاکٹر یو ڈاکٹر صاحب بلا ور سر چکم عمل کسان ٹولا عمل مریضان بدم رضیات وہ بس کم حالت ما قتل تاست سب بیان کے سٹیٹمنٹ ہم کڑے حالت ڈیر خراب دی جی اور بدغ ہسپتال بند خاص توجہ اوشی چدا جوڑ دی دی بندے اربون پیسہ بندے پیسہ لگے دلے دا چدا اگر صحت والا سہولیات خلق تو نکی وار کو بیکار دی کنا بے بلڈنگ نہیں دی دا خو صاحب پر بیا اگر نہ فائدہ نہ لری صرف ڈانچا ہونا دا ڈانچا ہونا دا پکار چ التم مشینری ہم داسی رسی داغي واڑ نہ مہم شہ دادا چی انتظامیہ ٹکشی اور ٹک خلق دے التراولی ماں ددری کے لبدی باندھے پدا کا جنگ باندھے تیرے کرے ٹک خلق بدا ہسپتالوں کی ریسی اور یونیورسٹی کی ریسی دا ادارے تباہ نشی اور باقی ماں جکم خواہش وسط آس بدا دا پروگرام پر توسط باندھے زبا دا خواہش لرم سے دادی باندھے ہم دازی کرو گما چی اپر لفٹ کینال سے کما دا منگا ڈی خان ڈیر یو لوہ پروجیکٹ دا اور ماں بلا پرائم منسٹر صاحب تھا ہم میسج کرے دی دا مونږ چې کوم دا غنم مسله ده دا چینی مسله ده دا درې لکه ایکر ازمکه آبادی کی دی نهر سره او دې باندې زبا اکنامیکلی تاسو ته هم چې اکنامیک یعنی وایبل سونه ده 150 ارب روپۍ ټوټل خرچه ده په دې باندې دغه نهر باندې چې اپر لفٹ کینال ده 300,000 ایکر دا ازمکه اریګیټ کوي هغې سره غنم او دا چینی او د دې ضرورت تاسو پاکستان پوره کیږي تاسو ته بهر نه امپورٹ ضرورت نه پکاریږي نہ چینی دے پارا نہ غنم دے پارا چی تاسو باندې اوس برڈن خام خارا دی افغانستان چی لگا دا ٹرمائل جوڑا چھا خدا نہ اب تاسو چی تاسو باندې پریشر راضی او د دې جوړ والو 150 ارب ٹوٹل قیمت دا او چی تاسو غنم یو لک یو ملین ٹن چی غواڑے کنا 10,00,000 ٹن چی غواڑے یو زل بغواڑے خام خا غواڑے ہر کال غواڑے دوم کال لگنا دی باندې تاسو 400 ملین آس پاس ڈالر لاڑی شی دا اگی دین دو گنا خرچہ دا خدا خرچہ دا دا ہو گئی تاسو زری مبادلہ بچت کی گئی پخپل ملک دا ہر ستاس خلق و روزگار پیدا شی اغازمہ کی چکم تباہ برباد پر اتن دی خلق خلق و دا روزگار پیدا شی یو خوشحالی پہنے سپا علاقے کی او دستاس و اشپک ذرا کیو سک چکم اوبر اوانی دی دلان دی لاڑی شی بدری ایسین دنا حبا استعمال شی او دا غیصر دا نتی چی دا ڈی خان دا پر دا پورا پاکستان دا پر یو پروجیکٹ دا چی مون غنم دا پورا پاکستان دا پر دی مون غنم دا پورا مخ کے ہم دا سے سا کار شوی دی مطلب لگا پتیر حکومت کے لیا پاغی نمخ کے چکم دی مسلم لیگ پیپلز پارٹی حکومت بخانو کڑن دے بتاس دے دی بندہ بیان کہ مچ دا معاملہ چھ کہ بخانا اپر لفٹ کینال ول دا سرد خانی کے دفن شوی و الحمدللہ ما یو کاوش یو خواہش اغا ما پورا اخبار کوشش کڑے دے اپ دی بندہ بیا کمیٹی جوڑا کڑا دا پرائم منسٹر صاحب اگے کنوینر خٹک صاحب دے او تاسو به کتلی چې هغه ټینډر هم شوی وو دا هغه پی سی ٹو جوړول لپاره چې اوس نن په ورځ په حساب باندې سونه په هغه باندې اخراجات راځي او دا هغه ټایم اوس پوره شوی دی زه هم زووس دا تقریبا ما په خپل 2 هفته کې دا خټک صاحب سره ملا وسلم په دې باندې کیسې وکړي سپیکر صاحب سره ما کیسې وکړي او محمود خان صاحب سره وزیر اعلی صاحب سره هم ځکه نسته په دې باندې هغه هم ډیر خواهش لري چې دا دا نهر چې کوم دا مونږ ټینډر کې جوړ سي یعنی په دې باندې الحمدلله زه تاسو ته دا ویل شم چې مشران دا زمونږ پارٹی او زمونږ دا حکومت مشران چې کوم دا ټول په دې باندې متفق دي او خالد دا چې ریزالو چې کوم دا کنه دیتا دا عملی جما
یعنی ور قبل یو هغه امون لګی ان شاء الله زدا ان شاء الله امید لرم چې دا مکه کال کې بده دی باندې مون کار شروع کړم من صاحب د ستاسو د هلکې خلک ډیر زیات محروم پاتې شوی دي هیڅ قسمه داسې ترقیاتی کارونه الته نه دي شوی نو تاسو هم د درې کالونه ایم ان ایس راغلي دي نه مخکې به د جمعیت ایم پی ای ایم ان ایس باندې دوی او مخکې هم فیصل کریم کونډیا غزاینه منتخب شوی نو سدا سے تبدیلیاں اوس ستاسو په حلقہ کې شوې دي یا سدا سے روان دي او د خپل حلقے خلکو ته مو پیغام سره زه به دا وایم چې خلکو ته پاره خدا پیغام دی چې هر یو هغه کس هر یو پټي هغه پټي چې کوم تاسو ته پاره کار کوي دا هغه پټي مخه راولې کس ته مګور چې څوک دې سونه دي یعقوب شدی دې سبا مرګ پته نشته زیم نه يم خو هر هغه یو لیډر مخه تراولې چې تاسو ته پاره کارونه کوي تاسو لپاره محنت کوي او چې کوم تاسو حق دی هغه تاسو ته واخلي الحمدلله زه په خپل زړه باندې مطمئن یم الله شکر ادا کوم چې کوم ما وس کړی د داغې نتایج اوس راځي روان دي لکه په دې کال کې ما ته پرایم منسٹر صاحب او محمود خان صاحب وزیر اعلی صاحب ما ته ډیر زیات فنډونه راکړي دي هغه به دومره کارونه وشي چې کوم کارونه په پاکستان تاریخ کې به ما حال کې نه وشي ان شاء الله دې ګارنټي ورکوم مخکې چې کوم تر شوی ایم ان ایس دی د ستاسو د هلکې نه هغه تاسو ته پته ده ما ته هم پته ده ما هم په ډیای خان کې وخت تر کړی دی خو اوس ټیم کې اسلام آباد ته راغلی یم ټانک چې ډېر زیات بیکورډ دی خاص کر د سکلو اوبه خلکو ته نه ملاوېږي یا چې کوم یو داسې مونږ تاسو سیند ورته وایو د باران اوبه جمع شي داسې علاقې دي چې خلک هغه اوبه څښي د هغه ځای نه د مولانا فضل الرحمن صاحب زوی اسد محمود صاحب ایم ان ایس دی مخکې هم د دوی مطلب ایم ان ایس به منتخب کېدل وجه څه ده د ټانک خلک ډېر زیات مطلب بیکورډ پاتې شوي ټانک کې حکومت خود د دوه پاتې شوی د جمعیت حکومت پاتې شوی د ډېر مودې راځي نه پسته مسلم لیگ نو سره هم دوی وی د پیپلز پارټي سره هم دوی مطلب باقاعده په حکومت کې وی او هو کار کول د پاره خو بیا ریزالو په کار کې نه یو شپه ورځ به یو کې بیا کېږي دا کارونه او تا دا دا تا پسړه کې دا خلکو د لپاره مینا او دا خلکو د لپاره درد وی چی دا تکلیف د ختم شي بیا دا کیږي چې ریزالو د نه کنا چې ته وزیر اعظم جوړ سکې نه بیان کړي او دوه تا حکومت کې هر ظلم او کمیلا شوی دی خو لکډی خان بارون پاتې شه وو د ټک لا وو سپره غسې دی ټک کې دا ایم ان ای هغه نه هیڅ سم نشته پکې حالت نشته هغه خلک په تکلیف باندې دي ډیر زیات خپایو چې په ټنک کې چې کوم پسماندګي ده اهم د جنوب حصہ ده ډی خان سره په ډیویژن کې هغه کې او غواړو چې هلته هم ترقی وشي او موږ خپل وس کې چې کوم د حکومت له طرف چې هغه دی موږ کوو لګیا یو اوس هم مخه ډېرې پیسې مونته لګولې دي ورکو لګیا یو خو د هغې کیسه دا وی کنه چې تیر حکومتونو هیڅ نه دی کړی ټنک دپاره او ما بیا هغه کې څه ته رئیس چې دا نه د چي حکومت کوي څه نه کوي د خلکو په خپل لاس کې دی خپل لاس کې ذکر دي چې نن تا په لاس کې دا اختیار وي الیکشن په ورځ باندې ته ټیک نمائنده ټیک پارټي دا هغه چوز کا چې په هغه باندې تا بیا پیزا کله کل کنه چې یاره ما خو بیا غلط کسن راوستل ا چې کم دې تجربه کړی دی ا کا سکړې دی مم په هغه ما ات کو یار کسن دې کړی بیا څه دې پر اخر حقیقت خبره ده ټیک هم دا خلکو ته اصل دې دغه وي ایم ان ای شیخ یعقوب صاحب اوس راځو پاکستان ډیموکریټک موومنټ چې کوم مولانا فضل الرحمن صاحب یې مشر هم دی څه نظر لري د دوی په دې پی ڈی ایم ډیموکریټک موومنټ باندې دا چې شه دا کله و تاسو په هغه وخت ما شو غدا فون شو دي هغه باندې فاتح خانی هر چا کړي بیا جلسه شروع کړي دي کراچي کې یو جلسه کړه څو کړه چې حکومت ختمو کله وخت به وجود لري کله دغه کې کې لګي دل تر غلي دي ناس په وو پوره میاس باندې ناس ته مو کوای چې دا مو ته هیڅ فکر نشتا دا سیاسي چې کا مګه دا دوه حق دا دوه جلسه کې هر څه دې کې په خپل لیمټ کې چې کا مګه دې دوه احتجاج مونږ کله نه دی ودرولې احتجاج دې کې خپل حق دې استعمالای او خو کیسه په دې باندې الله نور صاحب زبر غواړم مقابله په کارونو باندې وکاو صحیح خبره ده زه نه کوم کارونه زخل کو ته ما ته وټ مرکه زه د غیر لایک نیم اهل نیم
پی ٹی آئی کر انہوں نے وہ کی بیا بتا سو وے چاند پی ٹی آئی ہم ددی قابل دا ہو پی ٹی آئی الحمدللہ ہر چھ تے یعنی مون حکومت است دے کنا سندھ کے کارونا کوی لگیا افغانستان بلوچستان کے کارونا کوی لگیا پنجاب کے ہر یو ہلکے کے الحمدللہ ہر یو چی اگا دا ہلکے کے کارونا لگیا دی زما خپل کار کوی پاکستان ایگزیکٹلی پور پاکستان دے بارے گو ہو مون گتا شی واڑو چی نا چی تاسو احتجاج کوی سدے پار کوی کارونا ہو تاسو کڑی ندی ان بہ بیا کوی تاسو خپل نس ٹک کر دے زان تمو کڑے جی سمو کر دے زان دے پرا کڑے دے باہر تا چ کم منی لانڈرنگ کرے دے پیسے مول تا وڑی دی دا پو چانا پٹ ہن دا کنا کسا او خلق دے دی شعور راغلے دا خلق وس پوئی گی چی دا کس زما کار کی دا پارٹی زما کار کی دا پارٹی نہ کی ہر سوک وی دا الیکشن کے خپل مخه تا دوی احتجاج وکو دے الیکشن کمیشن نے دوی دا مطالبہ وا چے پاکستان تحریک انصاف فارن فنڈنگ جو کم کیس دے چکم زیر سماعت پا الیکشن کمیشن کے دے آگے زر تر زر فیصلہ ہوگی خودے زیاد کم خلق ورد راگ دیوی نیش تب دو جلسو کے مدغا حال دے جی دو اصل کی دا اوس دا نه چې حکومت د پر د جلسې کې دا خپل سروایوول د پر جلسې کې لګي دا لګه مونږ یو په سیاست کې خلک هو نه مانی اوس او هر څوک په یوه باندې باندې لکه هغه حقیقت هغه حیثیت چې کومه ده اوس دغه ده چې خلک یې نه مانی چې تاسو ته موقع ملاو تاسو دا پنځه درس کاله چلوي کاله حکومتونو یعنی په واره باندې حکومتونو کړی دي سمو ډیلیور کړی دی سمو ډیلیور کړی تاسو ته صح کاری چې دوی به د حکومت په ختمولو کې کامیاب شي یس نشته جناب یس نشته او موږ قرار نه استي پیپل پارٹی سدې درې مې پارٹی د پیپل پارٹی کې سدې او پیپل پارٹی لیډرشپ تاسو ګوري پاګې مونږ چې کومه اعتراضات دي کوم د اغه مزه سوې مې باندې باندې هر چاته پتا ده یعنی اوس دو په کم مخ باندې به مخسر به دو راضي خلکو ته چې زه ډیر ښه یم جی ما تاسو ویل دي چې کار چې کوم د هغه خپل باندې خبره کوي د الیکشن مخ کې چې کوم د کار باندې وي وای چې هیڅ کار نه دکړي پاکستان تحریک انصاف زه خو کم کم یو بیان کم تاسو به دومره ټایم نه چې کړی تا کتابونه دي انشاء الله مګړي وا تاجکستان تا ادا ګوره دا اوس یو خدا شنگهای کوآپریشن ارګنایزیشن هغه سمیټ وکنه باغی کې دا شپږ ملکونه صدور راغلی وزیر اعظم راغلی وو موږ وزیر اعظم سب هغه شرکت کړی دی کې ساده ده کنه چې دا زیاتر کنسرن په دا پورا هغه کې سمیټ کې په افغانستان وو لکه اول مده هغه تاسو ته امیت بیان کړی چې افغانستان کې امر راځي هغه سره هر چیرته ټول ملکونه په دې باندې کنسرن دي او موږ دا خواهش ده چې موږ دا مارکیټ چې کوم پاکستان ته دومره نږدې ده بس د ایشیای ملکونه ډیر لویه آبادی ډیر لویه مارکیټ ده چې هغه ته موږ د کنیکټیویټي جوړه سي خو پاکستان په د پاکستانی بندرگاهونو نه یعنی دوشنبې پورې مثلا کراچی پورې دوشنبې پورې نه ورځو ټایم کې موږ رسو پاکستان لخوا په دې شان باندې هغه ته یعنی ترمیز ته ازبکستان کې موږ د خپل بندرگاهونو نه ورځو کې رسو نور هیڅ خوانه دو ته د 24 دن نه 25 دن نه کم باندې څوک نشي رسوي خو ته نږدې بندرگاهونه دي ورته بیا هغه بعد مارکیټ ورته خلاصي کی دا ساوت ایشیا دی افریقا دی ورسره یورپ او ورسره آسٹریلیا نیوزیلینڈ دا ټول مارکیټونو ته خلاصي کی دوه لپاره هم تل لري موږ ته لپاره هم تل لري چې دا کنیکټیویټي جوړه شي پی ڈی ایم چکم اول جوړ شوی وو د داندلۍ خلاف وو هغې نه پس دوی دغه سیس چینج کو د مهنګایۍ خلاف یې کو په اصل کې مهنګایي خو شته هم انوسر زه به وایم ګوره تاسو به یو شی باندې دا وکړي چې دا اکنامک پیرامیټر چې کوم وی په هغې باندې به نظر یو کوي تاسو لکه پاکستان کې زر مبادله ذخایر کله به دا 27 بلین ډالرز ته نوې رسېدلې ده په دې موږ حکومت کې دا ورسېده پاکستان کې ایکسپورٹ کله هم 24 بلین ڈالر نه زیات نه وشو په کال کې 10025 بلین ڈالرز پلس مونږ کړی دي او مکه کال سونه ټارګټ دا په دې علاقې د دې ریجن کې د ملکونو نشتا یعنی غټ ملکونو هم نشتا 38 بلین ڈالرز د ټارګټ یار دټ از د تھنګ ویچ انکریجز ال اف اس دا خو دو هغه شی اندی چې کوم په پاکستان کې ما ز از اکنامک سټوډنټ ما سوچ نه سره کولای چې موږ دا وکړو موږ لګیا په هغه باندې ټیکسټایل تاسو برباد شوه وا بند ملونه چلے دلی دی خلکو ته روزگار دومره ملاو شي چې مزدوران نشته په پنجاب کې ټیکسټایل ملونه ته مزدوران نه ملاویږي اکنامک اکټیویټی الحمدلله ډیر زیات شوه دا منم چې دا چې خوردنوش اشیا چې کوم دي دا ظاهر د مونږ په دې باندې کنسرن یو چې وردا غریب دی پاره بي او غریب په دې باندې کنسرن دی مونږ په دې باندې اوس لګي اوس په دې کې څه بده ډیر زیات ټیم بولږي لکه چینی ولا حساب چینی ولا ګورک
یو کلو تو جوڑے پا 68 روپیز بند 68 روپے بند یو کلو جوڑی گی چی نہیں تو پا آگے مند لس فیصد اچھا واپ تا پا آگے مند پنجر فیصد منافع اچھا واپ تا با جوڑی گی چرتا اتیا روپے با جوڑی گی پوش ہوئے گا نا تو چھے خط سے پا 110-115 باندے خدا کم جی مطلب دا آگا دا مافیا دا گا نا پا دیکھی میڈل مین دے پا دیکھی مل والا دی ہر سوک دے پا اقپل وطن دے پر اول سو چکی ہے دا اوزان دے پر بیا سو چکی ہے بھائی تا تک بھائی تا تک کال کے دو ارب روپے ملاوی گی آسے پا حق حلال باندے تو بلے ورزے پنز ارب روپے تو مورزہ کرنا حکومت سر اللہ سے یو سا او دا غنم اس یو خدا دا کنے چی دا آبادی ہم زیادہ تھی یو ٹیم ہم دے پارا 3.5 ملین ٹنز غنم پا پورا کی دا وہ سوری چینی خبر رکھوں 3.5 ملین ٹن چینی پا پورا کی دا وہ 7 ملین ٹن دازر شوید دا پروڈکشن شوید دا اہم اگر بندہم لگ سٹرینز دی دباؤ دا را باندے زکر چکے بدیشان اگر چی غنم دا یعنی 25 ملین ٹن 2 کروڑ یعنی چکم اگر دی ٹن با کی دا دا اگر پیداوار اہم وہ مونگ دے پارا نا کافی جالا کی پروڈکشن پورا شوید دے آبادی ہم دا مونگا وسائل زیادہ دا سے آبادی ہم ورسر زیادہ ہی لگیا دے دا یو مشکل پخوالا جی مادے والا آڑا دے نو دوی دا ہم الزام لگائیوی چھے حکومت منگائی کنٹرول کا ولو کے ناکامہ شوید دے بلکہ وزیراعظم عمران خان صاحب سو رز مخ کے بیان جاری کرے ہو چھے دشپے دے خوب مطلب دشپے خوب نرازی دے منگائی دے وجنا اصل کے آغا سرا احساس تا دے غریبانان و خلکو خو اپوزیشن بار بار دے منگائی یو سیز تا سرا رمخ تا کرے دے چھے پا دے بندے پا حکومت بندے یو تنقید کے منو مہنگائی استا دا اور حکومت دا اخپل یو ہاریو وس کئی لگیا دے لگا منگا دا مارکیٹ کی سٹیبلیٹی او توازن روستل دے پارا ہاریو کار چھے ممکن بھی اگر کوئی لگیا ہے چتا لگا چینی کم اشوا خو منگا دا آگے درامت شروع کرے دے غنم کمی گی دا آگے دا پارا ہم درامت آڈر شوی دی دا اگر میڈل مین تا چی سوک چاسر سٹاک پرو دے آگا مارکیٹ تا نرہوڑ دا کارائی نا اخیلا وجہ دا مشکل مسرا اسد امونگا پاگے بند تاس تو پتہ چے دیر زیاد کار کڑے دے خو انشاءاللہ امید لرو چے دا دا معاملہ بہم زر کنٹرول شی او بیا اپوزیشن سرا بہ یو پوائنٹ نہیں سرا پیٹے ہو ٹک پارٹ اینا دوی دا وای چے دا پیزا کلا بہ دوی نشی پر کوالے نشی پر مطلب نہ یو پر دو مونگ دوی بہ کورتا زی دو دو دریم یاست مونگ تو نوی را کر تاس دری کلا خبر دری تے پیزا کلا خبر دو بہ دا ور چے دا دریم یاست دی دا یو کال دے دا یو نیم کال دے پدا گئی باندے ٹھیک تے بس سیاست دا یار دو خپل چا دا الزام ہم دا اپوزیشن لخوا لگی جے دا اپوزیشن خلاف دوی انتقامی کروایا نے کوي خاص کر دستا سو حکومت په حوالہ سره او خود ستا سو په حکومت کې په ځنه خلکو باندې کا خبر پښتونخوا صوبایي اسمبلی دا کا پنجاب دی کا وفاقی کابینہ دا پزنه کسانو باندې د کرپشن الزامات ولګیدل خو د چا خلاف کاروایی نه ده شوې دا اکراس د بورډ دا د کې بالکل دومره کسان نسته دا لکه په نون لیگ لیډرانو باندې دی پیپل پارٹی لیډرانو باندې دی پاکستان کی جیو گلائی تا ورسی یو بچی چیم پتا ہو کہ یارا دا لیڈر جا نمونہ بنا غلم دا سنگا لیڈر دا تا تو خیچی رسا کم شان لیڈر دے او پا آگو بندے کچا لاس آچا ولی خود دا فرسٹ گورنمنٹ دا بھائی دا عوام پیسہ وا دا دی خلق کو پیسہ وا دا پیسہ بدت پا دا وطن کے لگے دے دا پیسہ یو خو پیدا کرے دا بیائی بارتا وڑے دا دا اگی زیاد نقصان چی کرے دے کہ دا کرے دے سسٹم میں برباد کرے دے پیسہ وڑلو دمرا پلا بند یو گناہ دا خو گناہ عظیم دا دا چی دل تاکی ہر یو سسٹم میں خراب کرے دے بدے دی پاکستان یو سسٹم میں دے پر ہے ہر یو سسٹم میں خراب کرے دے وہ دا چی کم احتساب نظام دے دا ہر چاہ دے پارا دا نا دے چی مونگ مونگ خو پا سونا لیڈران دے پا آگو بان دا روان دا پا زپوئی گم چی پارٹائی چی کم آخ پلا میٹنگ آنے کی گی آگے کی دا دیر اعتراض کی گی مونگ بدے دا خان سے بلکل آدھر نا چی سوک ٹک دے آگا تا سوک سوائی تاس ٹک دا ٹک کے مات بسوک سوائی چی سوک اللہ دے آگا دے پارا خو خام آگا احتساب استا دے چی احتساب نے بیا خو جنگل آگا دا کمت دا بیا خو مائٹ از رائٹ والا حساب دا بیا چچا مطلب پیسے پٹے کری دیا کوئی خلاف کا پا حکومت کے دی کا پا پوزیشن کے دی ہر چا احتساب ہر سوکتے خلاف کروائی پکار دا بالکل 2023 انتخابات کا ہوا یو چا پسر باندے دی جی والے چا ٹیم دومرا زر زر دیری گی درے کلا ستاسو حکومت سوک پہ پوئی ہم نشوا نو سن زر لرائی ستاسو ستا یاریانشتا انشاءاللہ دازل بتاسو گوری
حیز الخ چکم 2018 الیکشن وہ بدی کے منگا سمپل میجورٹی وا خو منگ ایکسپیکٹ کو چھ انشاءاللہ ہیوج میجورٹی سر بعد پی ٹی آئی راضی مہ کے حکومت کے ولے چھ منگ سندھ کے یعنی آغا نوا اینٹری نوا کارون منوے کڑی کمپین منوے نو کڑے سندھ کے منگ ڈیر زیادہ توقعات لڑ چی منگا سندھ انٹیریئر نہ پروینشل باندھے پاگا باندھے نیشنل باندھے بڑی سیٹوں نہ پنجاب کے انشاءاللہ ریسپیکٹیبل چی کم اگادہ منگ پا ساؤتھ کے اور پیا سینٹر کے اور پنجاب کے منگ اخبار جو حیثیت اس دے کے پی کے انشاءاللہ منگ لاس کے دے اور دا باندھے سی چاہتا پا کم بنیاد باندھے با ورزی انشاءاللہ انشاءاللہ چی اور بغیر بلوچستان کی بہم منگ اخبار ڈیر واس بھی دادر بتا سو گوری ڈیر واضح اور ڈبل میجارٹی دے با انشاءاللہ کتن کو تاسو دے پاکستان تحریک انصاف ایم این اے شیخ یعقوب صاحب تفصیلی خبر واور دلی د دې سره زمونږ د دې پروگرام وخت سرته رسی د بل پروگرام د پاره زمونږ سره اوسئ الله پامان.